په خوست ولایت کې د یو خیریه بنسټ مسؤلین د شپېتو تنو ځوانانو د ډله ییزو ودونو لپاره زمینه برابره کړې. دوی وایي د ودونو د اسانه مراسمو د ترسره کولو په موخه یې دغه بهیر پیل کړی. د خوست ولایت سیمه ییزو مسؤلینو د دغه پروګرام د شراخلاص په ترڅ کې د هیواد له نورو ملي سوداګرو څخه وغوښتل چې د هیواد د اړمنو خلکو لاسنیوی وکړي او په بېلابېلو برخو کې همکاري وکړي. په خوست ولایت کې ډله ییزه واده د دې مراسم مسؤلین وایي چې د اسانه واده د دودولو په موخه یې د ډله ییزو ودونو مراسم تنظیم کړی. د بشیر نوید ګروپ مشر خیرالدین مایل وایي دوی د اسانو ودونو د دودولو په موخه ډله ییز ودونه تنظیم کړي دي. په همدې حال کې د خوست سیمه ییز مسؤلین وایي چې د خوست خلک په بېلابېلو برخو کې همکاري ته اړتیا لري. دوی له ملي سوداګرو وغوښتل چې له خلکو سره لا زیاتې هڅې او همکاري وکړي. د غراز د ګلاغا پروانی د خیریه بنسټ مسؤلینو اعلان وکړ چې په راتلونکي کې به هم خپلو مرستو ته دوام ورکړي او وایي چې ډیر ژر به په کابل کې هم د ډله ییزو ودونو لړۍ پیل کړي. 30 تنه از مستحقین ولایت خوست خواستیم که عروسی شه بکنیم و انتخاب ازی و شناسایی مستحق بودن یک کمیسون از طرف مقام ولایت خوست تنظیم شده بود و همچنان کمیسیون بنیاد خیریه جناب قبلگاه صاحب گلاغای پروانی که کمیسیون اینا را بعد از مطالعه شناسایی کرده بود. ثبت نام قشر معارف یعنی قشر مستحق معارف در ولایت بلخ شهر مزار شریف می باشه که حدود 9000 معلومات ثبت نام میکنند و بعد از سروی و بررسی اولیه و بسیار ساده در صورت مستحق شناخته شدن برای قشر معارف دستگیری صورت میگه. ورد ارتباط برنامه آینده عروسی های دست جمعی انشاءالله در کابل هم به زودی انشاءالله شاهد خواهیم بود. د یادونې وړ ده چې ډیری ځوانان د ناسمو دودونو او د کورنۍ د ناپرمانۍ له امله د واده لپاره زمینه نشي برابرولی.